سلامونه ملګرو، نیکې هیلې او احترامات. ابراهیم تاج یم، د خپلې پاڼې نه در سره نیغ په نیغه یم. ناست را سره دا وخت عابد ملنګ چې ډېر ملګري پېژني هم، نو ډېره زیاته مننه کوم د وخت راکولو. بېګام شپه وه په میدان کې، نو ښې ګپې شپې مې هم لګولي دي، خپل شعرونه هم یو بل ته ویلي دي، خو غواړو چې د عابد ملنګ نه څه شعرونه ریکارډ کړو، تاسو ترې هم خوندونه واخلئ او موږ ترې هم خوندونه واخلو. نوي نوي شعرونه دي، راځئ چې د عابد ملنګ نه واورو. ملنګ صاحب ډېره زیاته مننه د وخت راکولو، د میدان د چکر راکولو. خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه، داسې دلته ولګوه. ډېره مننه او ستاسو محتاج صاحب، د تاج صاحب ډېره زیاته مننه. مونږ خو خدای شته دی هېڅ نه یو خبر، عام خلک یو. شاعري ډېر ګران کار دی او شاعري لکه مطلب داسې چې هر چا کار هم نه دی، خو بس بهرحال دا خلک راته شاعران وایي. ډېره زیاته مننه. او پېښې کوو د شاعرانو چې اوس شعرونه دي چې تکبر ولي کړي په ماله خاورو، تکبر ولي کړي په ماله خاورو، خلکه چې جوړ مې دی اشنا له خاورو. تکبر ولي کړي په ماله خاورو، خلکه چې جوړ مې دی اشنا له خاورو. وجود په خپل عمل سالم وساته، وجود په خپل عمل سالم وساته، چې ګیله نه کوي سبا له خاورو. وجود په خپل عمل سالم وساته، چې ګیله نه کوي سبا له خاورو. او وایم زما په شان مین شي ښکلیا، وایم پناه دې شانه له خاورو. وایم زما په شان مین شي ښکلیا، وایم پناه دې شانه له خاورو. او چې تر قیامته دې په غېږ کې ساتي، چې تر قیامته دې په غېږ کې ساتي، لږ چل زده کړئ د وفا له خاورو. چې تر قیامته دې په غېږ کې ساتي، لږ چل زده کړئ د وفا له خاورو. اوله بت ستا جدایي وخوړو او بیا یې ایسته کړو پناه له خاورو. او څه شعرونه نور دي چې خلاص د مودو د انتظاره ښیو، مطلب مې دا دی چې بېیاره ښیو. دا چې په ښکلو پسې زړونه تړو، وتلي دغسې د کاره ښیو. چې ستا د وصل په ارمان پکې مرو، نو بیا خو لرې ستا د ښاره ښیو. چې ستا د وصل په ارمان پکې مرو، نو بیا خو لرې ستا د ښاره ښیو. خلک ترې نور مطلبونه اخلي، پاتې د مینې د اظهاره ښیو. خلک ترې نور مطلبونه اخلي، پاتې د مینې د اظهاره ښیو. چا به وجل یو د بل په ټس کې، وخت خاموشه خو د زاره ښیو. چا به وجل یو د بل په ټس کې، وخت خاموشه خو د زاره ښیو. عابد ملنګ مونږ په درد نه شیو، عابد ملنګ بې خماره ښیو. دغه یو غزل دی بهرحال ما خوښ دی په خپل چې ملنګ سړی یم، د زړه په کور ور هم نه ساتم، خو زه د هر سړي په مینه باور هم نه ساتم. او بېوسه یم حقیقت دی خو کمزر په نه یم، رقیب ستا په شان سړی زه نوکر هم نه ساتم. بېوسه یم حقیقت دی خو کمزر په نه یم، رقیب ستا په شان سړی زه نوکر هم نه ساتم. او دا حقیقت دی چې بلا یاران ساتم، خو حقیقت دی پکې یو سړی نر هم نه ساتم. دا حقیقت دی چې بلا یاران ساتم، خو حقیقت دی پکې یو سړی نر هم نه ساتم. اوس هم په ډېرو زړونو بادشاهي کومه، خیر دی په جیب کې که روپۍ پوره زر هم نه ساتم. او عابد ملنګ دی بې روخۍ داسې هوښیار کړلو چې اوس راتلو ته د په لارو نظر هم نه ساتم. ډېره زیاته مننه.